د WSSCM د دې منځرو ډېر شکریا دا کوم چې څونه د سټاپ منکري ټول مال په یو کمپنۍ کې رسیدلې او د ګیاري ما خپل چې کوم دې زما سره مسایل دي چې کوم مخه تاغه مال او ور کړو خلې کړو او د ګیاري خپل خپل کوشش کوي په دې کې او دا د انسپکټر صاحب او وشن پاچا او واد پاچا ډېر شکریا دا کوم سره د سټاپ منکرو چې دې مال په یو کمپنۍ کې تر اوسه یې له زما مسایل ته مسایل وي او هغه حل کړی دا رواني ډېر شکریا